ضیاءالحق امرخیل ځینې سیاسون په سفارتونو کې بهرنیانو ته غوړه کوي. په سیاسي او ولسي چارو کې د ولسمشر غني سلاکار ضیاءالحق امرخیل وایي چې یو شمېر سیاسون په سفارتونو کې بهرنیانو ته غوړه کوي او د خپل نظام پخې وهي. نوموړي په خپل ټویټر اکاونټ کې لیکلي دي چې ځینې وخت سړی داسې څه واوري چې د خپل وطن په برخلیک ژړا ورشي. هغه زیاتوي چې یو شمېر سیاسون په سفارتونو کې بهرنیانو ته غوړه کوي او د خپل نظام پخې وهي او هغه همداراز مخکې لیکي چې دغه سیاسون دې پوه شي چې په دې کار یوازې خپل وزن بایلي. نوموړي په خپل ټویټ کې مخکې لیکلي دي چې بهرنیان دلته یعنی افغانستان کې اوس د تصمیم نیونې په موقف کې نه دي. هغه وایي چې په افغانستان کې برخلیک یوازې رایه ټاکي. نوموړي په دغه پوسټ کې چاته ګوته نه ده نیولې چې دغه سیاسون څوک دي چې په سفارتونو کې بهرنیانو ته غوړه کوي او د خپل نظام پخې وهي. خو په ټولنیزو رسنیو کې وخت نا وخت د یو شمېر سیاستوالو په اړه دا ډول پوسټونه ښکته پورته کیږي. د ځینو سیاستوالو خوی انځورونه هم په ټولنیزو رسنیو کې راوځي چې دوی په سفارتونو کې لیدل کیږي او په دې تورونه دي چې دوی د یاد هیوادونو په مرسته دلته ځان ته مقام جوړول غواړي او د هغوی لپاره کار کول غواړي. بل لوري ته د ولسمشریزو ټاکنو لومړنۍ پایلې هم تر دې مهاله پورې نه دي اعلان شوي. داسې ښکاري چې ضیاءالحق امرخیل اشاره هم د ټاکنو په تړاو وه. هغه ښایي هغه کسانو ته اشاره کړې وي چې په ولسمشریزو ټاکنو کې ګډون درلود او اوس په سفارتونو ګرځي ترڅو هغوی ته په راتلونکي حکومت کې برخه ورکړل شي. ځکه ضیاءالحق امرخیل په خپل پوسټ کې یو ځای لیکلی دی د افغانستان برخلیک یوازې رایه ټاکي.